یور بیا شراغ لاس خپرونه بنډاله نجبه سره په دې په هیګو چې موږ په ملک کې ډېر مشکلات دي خو دا غیر سره سره همیشه افغانان با استداد افغانان چي دي خپل خپل زحمت او خپل mehnat کوي هغه که په هر دګر کې په هر مسلې کې هم دغه سي زمنګا د افغانستان انډستري ولي چي دمر غټنه ده يا د بزنس حواله سره دمر غټنه خو بیا هم زمنګا talented با استداد افغانان چي دي خپل کوشش کوي او دغه انډستري نووسره دوزوان ان چي دي اغه ملمني د خپلون په شروع کې دی چي او دي اغه د هند کې ډیر ځات کار کړي دي او بل زمنګا چکم ملمه دي اغه په افغانستان کې ډیر ځ کار کړيدي نو ارمن صفا <applause> خان او ننګیالی حیدر دوړ ته شرغلاس وایم زه به نام خدا سلام تقدیم میکونم به तमाम هموطنان عزیز خود ننګیالی حیدری استون یک مو ماسل کوچه سینما افغانستان خدا کنه جوړ او صحت مند باشه هموطنای عزیز و برنامه بندر با نجیبه را تا بخیر ته ماشوکر بری وو او غوړم چې اوس د دې سلام نورو یو کشنیغونی پکیج د مون سره د ننګیالي هغه ګور به تر لاسه کیږي ننګیاله هایدری په 2098 پیټم کال کې په کابل کې زیږیدلې او د جاوز جان په ولایت کې لمړنۍ او ماينجنې زده کړې په 2008 او 2010 کال کې پای ته رسولي هغه سینما او هنر سره ډېره مینې درلوده د لومړي ځل لپاره د افغانستان په سینما کې د کمري په برخه کې کار پیل کړ همدارنګه په 2009 او 2010 کې تمثيل ته مخکړه او په 2009 کال کې ازمن چرامی رنجي تلویزیونی سريال چې د فرید ازیم لخوا جوړ شوی وو دا خپل آرخوټ ستوري شو هایدری په دی دې لړ کې د خپل ډیرو ملګرو په ژوندونو کې خو لوبي او په ډیرو فلمونو کې د کامري د برخې مسولیت هم درلود ډیر فلم چلون کې ور سره آشنا شول همدا او چې حیدريت په فلمونو ویډیو ټلیفون او سوداګری زون اندرتونونو کې د لوبیدو بل نه ور کړ په اخر کې په کال د الله سعودري نووم کې یو هنري فلم بهجه خورا یو جلا رول ولو وب او د افغانستان په سینما کې یو جلا ځای جوړ کړ د ایدري ورستای هنري کار د مرسال پونم سريال چې د سید رحیم سیدي او فريد ازيم لخوا جوړ شوی وو لوبیدل خو خب. و آله هم نوبت میتیم با آرمان جان آرمان جان سلام اول تقدیم شما و بینندگان تمام تلویزیون آریانا و به همکارای تکنیکی تان ما اسم آرمان صفاخان یک هنر افغان که در سینما ان فعالیت های دارم بسیار خوب و بیاین که یک ویدیوی کلیپ از ارمان جان هم ببینیم ارمان صفاخانی یو ماډل اکشن ډایرکټر او هنرمند دی هغه په کال 199 کی په کابل کې زیږیدل دی او ورسته لزیاته حالو زالو او ډیرو ارمنونو سره بیرته وطن تراستون شوای دی ارمان صفاخان د شمشیربازی او جمناستیک ملي ټیمونو غړي توپ لري او په کانفو تکواندو بوکس او فوټبال لوبو کې مهارتونه لري ارمان صفاخانی یو بااستعداد او زحمتکښ ځوان دی چې وکاله هین کې ځوان کړای دی او هلتې په ډاول ډاول تصويري تلیفونونو کې کار کړای دی هغه په سوداګری اعلاناتو کې کار کړه او لند فلمونه هم لري فرمان صفا خان عثمان په کابل <سؤال> کې ژوند کوي او په دې حسکه دی چې یو افغاني فلم په نړیواله کچا جوړ کړي او هیل لري چې یو ورځ د هالیوډ سینما کې نقش ولو بي ها نو رازما نګيلي ساسو خاتما چې مرسل دراما کومو کتن پغې کې ساسو چې کوم کردار و هغه negative و منفی و سیدا نو دا راته و چې ستاره په خپل مثبت کردار لوبول سخت ده یا اسانه ده یا negative ولات دغه فرق نه راځي هم نو یو خن پیغام چې ا مااتمان د غزمو غځما چې رچ کم ده د دغه منفی نقشونه ته نه نه دا چې مثبت د دې سګمنټ وروسته خله ګوري چې مثبت رولم خلو بولای شي اغه خدیرخه خبره ده ما ته به فرق نه کوي زه وایم چې هر نقش چې سره پر د دې دقیق فکر وکي ولې مونږه د سه دار له ازنه زما ټول سينماگران نه پښتنه وکي مشکلات خ ډیر دي زموږ سینما کې اکزیکټلی نو بیا هم چې هغه مشکلات سره د خلک قبولوي خلک کار کوي وسوم ډیری زموږ ډایرکټران دي کار کوي خو خه کارونه کوي نو دې تر شو چې نقش کې بیا ما تا فرق نه راک نه کوي کې نیگیټيوي کا پوزېټيوي نه معنی چې مثبتي بیا ما تا فرق نه کوي وای چې هغه قالب کې ځان چې واچي سړي بیا ورته غره مشکل نه هانجی نو به خبرې هم ارمان صفا خان سره तो आपके लिए कौन सी मूवी मुझे ज्यादा मुश्किल है वो जो साउथ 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 इंडियन मूवीज में भी भी काम आ, है, साथ साथ है? भी काम किया हाँ, है। और आपको पता है कि आजकल उनका क्रेजी है यहाँ पे जितने भी चैनल्स हैं उनके ऊपर उनके बहुत अच्छे मूवीज जो चल रहे हैं हाँ बस थोड़ी सी लंबी होती हैं लेकिन आपको ये पता है कि बॉलीवुड भी उनकी स्टोरिया लेके ले काम करती का है हाँ, सलमान खान के वॉन्टेड और ये चीजें हॉलीवुड हाँ, से उन लोग कॉपी कर लेते हैं और पर बॉलीवुड से कॉपी कौ। <laughs> <कौपी करते हैं। laughs> और बॉलीवुड से अफगानिस्तान करता है और बहुत बुरी <laughs> कॉपी होती है ये ये कॉपी कॉपी चलता रहता है तो आपके लिए साउथ इंडियन मूवीज में काम करना ज्यादा इजी है जुबान के हवाले से बात कर रही हूँ या बॉलीवुड में नहीं बॉलीवुड में, में मेरे लिए अच्छा है क्योंकि आप हिंदी में बात कर ठीक है तो फिर जो, जो साउथ इंडियन आपने मूवी की है तो उसमें फिर क्या साउथ में कोई मेरा ऐसा कुछ डायलॉग नहीं है uh -huh. उसमें मैं सिर्फ एक्शन स्टैंड किया बस बस, बस. अच्छा اور هغه څه کچھ ہوتا وی ہے ا تو اس میں کیا ہوتا ہے دب ہوتا ہے وہ ساؤنڈ هغه خو صحیح دا وو صحیح اس کی دب میشا مګم وخت کی ڈائیلاگ مګن وال مثلا ک د دختر ڈائیلاگ دوری اور د دري میږي برش نه نه ا چون سکرپ پر مومتن وا سکرپټه می خونیم او قدر میتونیم کی غپ بزنیم اما اکسنٹ وا زور نظر نه ا ان ایس می گو کومیتانیم د ساؤت انڈین برما یک یک ڈائیلاگ بوگو یا یک گفتم قسم برتن گفتم یک اسکریپت که بتن برم و یک دایلوگ بله می خوانیم و او را لپسینگ میکنیم میگیم باز آواز از کسی دیگه میباشه دب میشه مسلکاس بولیوډ کاسکت نو کې هم به شاو او بعضی کسای دیګ هم به شاو خو علی به ما بگو کې علی خو سکرپټ نشته ما ننګې علی چی مفهم کيته چی بیږي یگ ډایالوگ یگ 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 چی زه بگو یی چی ز یانادری یادرم مثلا چی رقم ډایالوگ ورته بگو یگ چی زه بگو صفاته ما کو ما به ایدیات خوشم باشم دجار مالی آه اگر غلط بایی باید باز خانید میم اون نمو جا بالی بود میرسم اگر چیز غلط بود اگر خوب گفتم حالا باز براسی خواهی یکی. خب هندی بگویم؟ نه هندی خو نه به فارسی بگویم؟ نه اون نمو دیگه ساوت؟ ساوت ساوت یاد ندارم بیخیه های دجان ما میزنی دیگه باز تاومیت تاومیت باز نمو جا دجان ما میزنی برو برو در هندی بگو رایی नजीबा आपकी जो बाल हैं आपकी जो आप आगे आ गए हैं मेरा शॉट खराब हो गया वैसे अच्छा ओके दोबारा अच्छा ओके ओके दोबारा आप एक्शन बोलें एक्शन नजीबा आपकी जो सॉरी इसने पता है बहुत बो, विलन की तरह एक्शन एक्शन डायरेक्टर की तरह बोलो डायरेक्टर की तरह बोलता है ना एक्शन अब अब गुंडों की तरह बोल दिया अब तुम दोबारा दोबारा ओके एक्शन व्हाट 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 इट्स लाइक दैट ओके वही जो नजीबा आप की जो बाल है आपकी जो रफ्तार है और आपकी जो गुफ्तार है hmm. दिन रात मेरी याद में आता है नींद नहीं आता है क्या करूं तुम्हारी वजह से okay. नींद कम तुम्हारी यादें बहुत आती हैं। वाह वाह वाह। तुम्हारी जो ये जिस्म है और तुम्हारी ये खूबसूरती ये सेंसर हो जाएगा ये डायलॉग। जी जाता है <laughs> कल ले लूँ घर <लुगर> से बाहर <laughs> <laughs> रोड <लिरुण> पर सो जाऊँ। खा आर्मेनियान वही एक चीज बात क्या मैं कहूँ कि दहीन मैं फिक्र करूँ कि बिस्यार दुखता रहा

نه زمان نمیگفتی زمان نمیگفتی ویلی بودی و تو مرکی و ما ده ترازم هم ده ترازم هم این سوال هر کس هست ما که برنامه را میدیدم باز میگفتن که تو یا پیر نمیشی ما فقط ای را نه ای خواست هست ما تو جوان مانده ما پیر شدیم اما تو جوان مانده ما شاء دو سریال دو سریال یک کس بود جانم مقابل کرکتر نجیبه بود Ему я казак и Тайм пораз. Тайм пораз. Тайм пора. поразуд. А ме ки пошто ма се насолам тайм поразуд. Брейк.